زمش خلق دير دا عقل دا فهم دا خواه كمزوري دي بس خوشالة دي ما لس زامن راوري دي ما شل راوري دي ما پنجوشت راوري دي نو دا لس و دا شل و دا پنجوشت كمال دي دا كمال دي وس تا تا چه مشکل دي تا دا خبالي كور علا سبتانا کرده دا دا ستا كور والا و اغا زي ترا رسيدل دا خلق دا خلق دا مور دا سيسو د خلق دا خلق دا مور دا پا دي دوم را کشنیانو راورو لبان دي پا کشنیانو پا پالو لبان پایجه پا تعلیم و پا دربیت یا پایجه یا نا پایجه نا راورل چه کمال دي وز دا غزنانو پا تسمر لوی مشکل کی پا تسمر لوی تکلیب کی دا یو بچه پالی را لویوی نخم دا خو گره دا بلس چه غد کراچه کوچ از مرسی دا کوچ کوچو لو نو اغا ووری واقستی پا اغی که و مور را ولار سخپل کشنی زوی دا باندی را وغرزوی دا پا ور باندی وسوی زلسو اکشنی بچه یادی ستا نو خلق دا زان بچه و باری که دا اولاد و باری سیسو او صحابی را لی ولی یا رسول الله از مجد پارا دا سلار ما ترا وشایا یا رسول الله حد سنی بی شیء یوجب لی جنه یا رسول الله ما ته دای شی را وشای چې جنت تر ولارسم پر خبر او از ما د پاره د جنت سبب سی د الله رسول ته په موجب الجنت اطعام الطعام څوک خورول مړول د جنت د جنت لار ده مسلمان دی کافر دی انسان دی حیوان دی دا موړ کا د الله رسول فرمای پر دې به الله رب عزت ته جنت درک پر کوم خبره چې پر انسان جنت واجبېږي پاغو کې و بنیادی خبره دادا چې ته څوک موړ کا غریب دی مسکین دی بے وسا لا وسا بیچاره لاروی موړ دی یو ډوډۍ ورواخله یو ډوډۍ ورواخله تا موړ کې د الله رسول فرمای دا خبره ستاسو د جنت سبب ده ته به جنت پر دا خبره ځي صحیح سره اوس مزور نه دي چې سړی وي یار زه فاونډیشن نه لرم او زه خونه دونه طالبان دونه غریبان یتیمان سم پاللی پلانې یو ډوډۍ خو مستی کولای شي یو ډوډۍ خو یار کنور نه سپی خو ستاو بلا کې څه باندې کور ته څو چې ډوډۍ پر تا ورا وای دي صدا سپیانو دي ښه شوله په خدای دې می قسم پر رب دې می قسم الله بده دې سپی په خاطر زما واست مخبره کوم ګوره ما در ټول پروند بخاری حدیث دي صحیح حدیث دي چې یو زنانه ولا هغه خالی وو تر سپې یو بکی تر سپې د الله په دربار کې پر دا یو خبره باندې الله رب عزت دې مغفرت او فرمای ګوره کافر نه و مسلمان و مغفرت خبرې ټول د مسلمانانو سره تعلق لري د کافر سره نه لري کافر خود جنت نه مني جهنم نه مني نو بیا به نور خبرې چیرې او دویمه خبر و افشاء السلام سلام وای هر چاته السلام علیکم السلام علیکم د ولی رسول الله دی لار راورشي چې جنت لر ولات سم هغه ما جنت لر ورسي د الله رسول ته و فرمایل انسانان مړول خورول څوک و افشاء السلام سلام خورول و حسن الكلام ش خبره کول د ستا د پر د جنت لار ده د ستا د پر د جنت زیر دی او د ستا د پر د جنت هغه ځای دی چې هغه کم ته ارمان جنې ورته او په اخر کې وصلی بالليل والناس نيام تدخل الجنه بالسلام او اخر خبره دا ورته وکړه ویلې ول د شپې لمنځ کوه تاجد لمنځ کوه او چې کوم څوک تاجد لمنځ کوي خلک ټول به دې ته ورشي نو تدخل الجنه بالسلام په سلامتی سره به ته جنت لره ځي الله رب العزت به ته جنت لره د تاجد پر لمنځ باندې بیا اوس خو خبره د اسو عزیزانو زموږ هر شی توبه استغفر الله هر نیک عمل د نامه د پاره دی یو سړی خپل زکات ورکوي د خپل ځان ویډیو جوړي یو سړی خپل زکات ورکوي پر خپل پیج شیر کړی دی یو سړی خپل یو خیرات یو صدقه کوي په پلار سی غیا لال کړی دی پر خپل پیج باندې ور کړی دی یان تا شنتا چیش د پاره کړی دی دا ګوره علما فرمایي وتی زکات پر ښکارا ورکوي ولې پر ښکارا ورکو په دې پر ښکارا ورکه چې بیا خلک پر تا باندې تهمتونه وایي دا دونه مالدار سړی دی زکات نور کوي دا یو دویمه خبره دا د پاکستان کم خلک وی چې هغه به زکات ته پام نو وي زکات به نور کوي تا وویني کېدلې چې هغه زکات شروع کړي لیکن صدقه او خیرات چې کم دی د الله رسول فرمای پرستله سي ورکه چپل اسمه په خبره و پرستله سي ورکه چپل اسمه په خبره و حدیث کې راځي پیغمبر علی صلوات و سلام فرمایي چې کله الله د دنیا د امځکه پیدا کړل نو امځکه په شورې دوه به الله رب العزت دا غرو نور باندې پیدا کړلو دا گویا میخونه سول میخونه مزکه شورې دوه سه خلاص اسوله نو بیا یو صحه ملائک پښتنه جنې وکړه چې تر دغه یا د پیغمبر علی اسلام مبارک پښتنه وسوله چې دغه تر دې غره هم مضبوطه شیسته کنست د الله په دربار کې او بالکل وسونه ده
پاتوری باندې موږ زړه ډبر وو هغه مې داسې بیا تر اوس باندې هم زور ور شي استا او بالکل ست ور دی په ور باندې دا اوس باندې ویلیږي تر ور مضبوط شي استا او بالکل ست چش دی هغه وبدي په وګو باندې دا ور مړ کیږي بیا تر دې وګو لا هم مضبوط شي استا او خود ست الله ورته فرمایل پرشتو ته چې هغه هوا ده او به چې دی هغه وچی ول تر دې هوا لا مضبوط شي استا تر هوا مضبوط شي تفسیر مزری او حدیث سره کل کړی دی اوستا هغه چیش دی هغه زنانه ده چې ما پیدا کړی ده الله فرمایي زنانه ده د زنانې دا د رښتیا او زنانه خو زموږ خلک ډېر د عقل د فهم د خوا کمزوري دي بس خوشحاله دي ما لس زامن راوړي دي ما شل راوړي دي ما پنځه ویشت راوړي دي نو دا لسو دا شلو دا پنځه ویشتو کمال دی دا کمال دی اوس تا ته څه مشکل دی تا د خپلې کور الله څه پوښتنه کړې ده دا ستا کور والا و هغه ځای ته رسېدل د خلکو دا خیال چې دا یې مور ده صحیح شو د خلکو دا خیال چې دا یې مور ده په دې دومره کوچنیانو راوړلو باندې په کوچنیانو په پالولو باندې پوهېږه په تعلیم او په تربیت یې پوهېږه یا نه پوهېږه نو راوړل څه کمال دی تا خو هر حیوان یې راوړلی سي نو دا اوس حیوان ته ته شاباش ورکوې دا څه کمال دی هیڅ کمال نه دی دا د الله رسول فرمایي حدیث شریف دی چې الله فرمایي ما بیا ښځه پیدا کړې ده تر دې هوا چې چش کولای سي او به وچولای سي تر دې هوا ما مضبوط شی پیدا کړی چې هغه زنانه ده دا یو زنانه چې دا څومره په څومره مشکل باندې یو بچی خو ګرز مشکله پر سر در دی کله پر خېټه در دی کله ډیره ډوډۍ خوړلې پر میاده باندې دا زنانه نه میاشتې مسلسل د خاوین خدمت د خاوین د کور خدمت د خپل بچی په نس کې پالل حتی علما فرمایي ګوره کچیر یو زنانه په نس کې بچی ولو نو بیا د دې د پر روزه مشکل او پروا نه لري روزه منس فرضي روزه منس بیا ورسته ونس ولی د دې چې ستا بچی ته تاوان ونه رسیږي ته خوراک نه کوي ته چشاک نه کوي نو ستا بچی په نس کې داسې نه وي چې پریشانی جوړ شي ګوره فرضي روزه الله رب العزت ته پرې شو فرضي روزه یې ورته کښېښول چې ټیک ته پروا نه لري اوس دغه زنانه په څومره لوی مشکل کې په څومره لوی تکلیف کې دا یو بچی پالي را لویوي نخم دا خو ګورې دا بل څه کراچي کوچ از مرستې د کوچ کوچولو نو هغه اور یې واغستې پاګه کې و مور را ولاړ س خپل چنې زوی د باندې را وغورځوي دا په اور باندې وسوځل شو اکشنې بچي یادې ستا نو خلق د ځان بچاو غاړي کړه اولاد مو صحیح شو انت دا اندازه ولګوا د مور د مینې د مور د محبت اندازه یو الله تستا نوری چاته نست نه زکه ولای سم نه تکه ولای سم نه بل دا یو الله دستا از موږ دا په خوانی زنانې وای وې د کورواله او د مور فرق دا دی کورواله چې کله خاوین درالې کورته دا یې خالي لاس ته ګوري چې ما څه سودا ور شوولې ورالې کیا رای وړه کین را او مور چې دا د خپل زوی و مخت چهره ته ګوري چې یاره دا خوشاله دی ناراض دی پریشان دی ستړی دی ستومانه دی دا یقیني فرق دی د ډیر خلکو د مندو ثبت کیږي هغه وایي مور خو نو ما جبوس نو مور دونه سره نه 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 د الله رسول فرمایي وایي الله رب العزت ته په تفسیر مزری مولوی صاحب حدیثه نقل کړی دی چې دا ما ښځه پیدا کړی دی ډیر څومره لوی مشکل څومره لوی مشکل دا یو دی احساس اولی سي ما ته یې نسو کولی قطعا یې نسو کولی بالکل یې نسو کولی الله رب العزت د مندو د حق خلاص کی د مندو حق ډیر الله رسول ولی یو صحابي ورته یا رسول الله زده چا خدمت وکم څلور واره دا خبر ورته وکړه درې واره د مور ورته لیوې د پلار ورته وای درې واره د مور خدمت د مور خدمت د مور خدمت یو واره د پلار ورته وای نو خلک څه وایي او زما دا شل زامن دي زما پنځه ویشت کښنیا دي ما پلان نه دي دا کمال ولا کدی کمال هلته بل سړی راغلی هغه ویلې د قیامت په ورځ به د الله رسول زما سړی راځي ځکه زما ډیر اولاد دی زما بچیان ډیر دی د الله رسول فرمایي ته امت ډیر کوي امت ډیر کوي نو ما ویلې خیر مجلس مو سره کوي دلته خو هغه یو نالی ستا هغه چرسیان او هغه عملیان ډیر سپک ستا ما ورته لابیب نالی په ډکه د به دا رقم امتیان دا خاص کیسه ولا کړه صحیح ده نو شل کوچنیان ورباندې راوړي دی بیا هم خولۍ په تندي کېږي ډېر ښه یم جوړ یم ښه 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 خبرې ډېر دي بس هلته تورې زه نه سم ویلې ما ته واره نه خوري
او دا غصه مع بعض يا رسول الله تردي الله سبحانه وتعالى چې تردي شج نو مضبوطه شي ستا تردي شج او خود ستچشتي ول پرسته لاس خیرات وکړه چپل اس مو په خبره وا دا ډیره زوروره خبره دا ډیره زوروره خبره ده اولاد هر چاته شخوان ورکی چې الله رب العزت اولاد ورکی سالی نیک او به چې نه سالی به دا غزویره ولاد پلار مړ کی دا غزویره ولاد مور مړ کی دا غزویره ولاد ورونه مړ کی نو په دې پیغمبر سم فخر کی فلا تسودوا وجهي از موږ مې په ورځ حدیث تیر سو د الله رسول فرمایي زه د قیامت ورستی د مخ حوض کوثر لره سیر صحیح سو نو زه په دې باندې فخر کوم چې ډیر یاست صحیح سو نو خدای یو تورې د تام فلا تسودوا وجهي ابن شیبه مسلم بن ابي شيبه دا قول انا کلکړی دا حدیث انا کلکړی دی ما بن پریشان کوي ما بن شرمنده کوي ما بن رنجیده کوي صحیح سو دا الله رسول فرمایي څنګه سو سو مات څنګه سو یو زوی دی پر دین او پر اسلام او پر د جهان کامیابی دی الله ور نصیب کی دا شل څه پیدا کوي نه په خبرو پیژنه نه په خپل په پیژنه د بل په خبرو کې یا نو ګنا لري دا ولي ګنا لري چې کور ولا سي تبا او برباد کړ په دی ول نه پیژنه په دا خبرو دی سر خلاص دی ش بیا د الله رسول فرمایي وصلی بالليل والناس نیام تدخل الجنه بالسلام نو کوم څوک چې جنت لري چې په کوم خبرو باندې اوله خبره دا ده چې چش پکې اطعام الطعام شوك خرول مرول دوائما خبرة وإفشاء السلام سلام كول السلام عليكم سلام عليكم كافرتنا مسلمان تا أو وحسن الكلام شا خبرة كول دا ستا دا پارا دا جنت لارا دا أو دا بل حديث كي بيادا خبرة دا شبه المنز كول تهجد كول دا شبه تهجد كول دا الله رسول فرمائي دا تهجد پر چه من الله رب العزت دا خبول بندگان تا اول اسمان ترائس لاس ورتني ولي وجه یې تجه یې غریب یې ناجوړ یې پوروړ یې بل یې ووایه چې څه غواړې دا نه ده چې سهار دی ویل ماښام نه پکې ځان نشي کېدلی ځکه الله رب العزت هغه چې زموږ خالق دی موږ یې مخلوق یو موږ یې فرمانبردار یو الله زموږ فرمانبردار نه دی موږ یې تابعدار یو الله زموږ تابعدار نه دی نو لهذا دا خو خبره دا سو چې اقا او خپل غلام ته ورس پلانې کار وکړ ماښام نه پکې وس مرچ الله توای نو دا خو نس کېدل چې ځا الله توین چې ورس پلانې کار وکه ماشان ربي الله کوي الله وي ما کار سره پرېشت او بیا دا تهجد منز نه دی دا په دې ډیر فنګ کوي چې دا د انسان زړه ډیر خوشاله وي چې یار ګرد بده دی او زویش ټول بده او زویش بیا به دا تورې نه چې د شپې راپور چې یار دی تهجد په ټیم راپور څو هم دا شی باران او دا شی ستوري خلک ستاسو په تهجد نو خبر تاسو په تهجد خبرول الله ایدا څه یې سره دا شی بنې پکې خیر عزیزانو سبق مې ډیر سوړ سلو نور نه وایم نو الله رب العزت موږ ته د رښتیا او هدایت وکړي الله رب العزت موږ پر داسې لار برابر کړي پر داسې ژوند برابر کړي چې هغه د الله او د رسول شول سوي لارې د الله رضا یې پکې د پیغمبر علی السلام شفاعت دی د پیغمبر علی السلام طریقې د پیغمبر علی السلام سنت دی وصلى الله رب العزه ويلا بريد القبول منظور وجزي الله دي خبل احكامات لجناب النبي الكريم صلى الله عليه وسلم مبارك تركيرا نسيب كي فالله دي پر دي تور مر مر بچان قريبان عزيزان طول عالم انسانيتا پر دي تور باندې مر بار كي چمري دا ويلا اله الا الله محمد